بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ قدرمن لیدونکو همدا شی وتا سي دینی درخونی خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او زموږ د خبرونه نننې موضوع بدګمانی ته ځانګړې شوې ده خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو کې رتل په سیرنن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب سره د کور دی ودار چې لزان سره لرو قدر من لیدونکو همدا شی به تاسو کولای شئ د خبرونه سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له محترم ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ ریحان صاحب ستړي مشي هر کله راشي ډیره مننه قدر من سیرت صاحب خوشاله او سوکاله اوسه کامیابی دی غواړم مننه خوشاله اوسه ریحان صاحب نن په بدګمانی باندې خبرې کوو که په سر کې په دې رڼا واچو چې کوم عمل ته شریعت بدګمانی وایي الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والارضين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين اما بعد سيره محترم تاسو ته تخنیکی همکارانو ته په هواد کې او د هواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو منوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وعليكم السلام دا چې یو مسلمان د بل مسلمان لپاره بنیاد دی یو مسلمان د بل مسلمان د لپاره شیشه ده یو مسلمان د بل مسلمان د لپاره دلیل ده یو مسلمان د بل مسلمان د لپاره د بدن یو ټوټه ده یو مسلمان د بل مسلمان د لپاره په اسلامي اصولو کې ورور ګرځول شوی ده د بدن د فامیل او غړی ګرځول شوی ده نو مسلمان په کار دی چې په بل مسلمان باندې کاملا متيقن وي هر هغه څوک چې مسلمانان بے ضایا اذیت کوي ضرر ورته رسوي په قسمه قسم نمونه د خلکو په منځ کې یادوي او غواړي چې خلکو ته هغه یو قسم ته ګناهګار او ذلیل ښکاره کړي دې ته ویل کېږي بدګماني د اسلام ستر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي ظن المؤمنین خیره ما لم یرا شره تاسو په مسلمان باندې د خیر ګمان کوئ چې تر څو پورې تاسو په کې په خپل شر نه وی لیدلې هر کله چې تا په کې په خپل سترګو باندې شر نه وی لیدلې نو ته مسلمان ته د شر ګمان مکو بلکې د خیر ورته کو د شر فیصله ور باندې مکو د خیر فیصله ور باندې کو که هر کله دی په هغه کې شر اولی د خپل سترګو باندې نو بیا ته دغه اصلاح کوشش وکړه بیا د اصلاح کوشش وکړه بلکې دا سم کو چې ته په هغه صورت کې هم د هغه د ذلیل کولو د هغه د بدنامولو د پاره کوشش کوي هم هنګي جوړوي خلک پاغه باندې خبروي اساسي مسله دا د قدر من سیرت صاحب ولې د اسلام مبارک دیر بدګماني منی کړی ده اولې پیغمبر علی السلام بدګماني په کبیره گناهونو کې راوستي ده څوک چې بدګماني کوي په خلکو باندې د هغه وجه دا ده چې پاغه کې د مسلمان عزت ته او د مسلمان حیثیت ته تاوان رسیږي او څوک چې د مسلمان عزت او حیثیت ته تاوان رسیږي نو دا حقیقت نه دی بلکې دا بدګماني ده د بدګمان اور باندې لري د دې وجه نه علما وایي چې هر هغه څوک چې د بل مسلمان سپکاوی کوي د بل مسلمان سپکا بیانوي په بل مسلمان کې عیبونه لټوي د بل مسلمان عیبونه روښانه کوي خلکو ته او د سره په دلیل هم نه موجود نو دې ته ویل کېږي بدګماني باید مسلمانان د بدګمانۍ نه ځان وساتي من نه رهان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ او بخښنه غواړم چې زه پوښتنه درېم یو سوال مې درته استخاري مو څه غواړئ په معلومات راکړئ سماده استخاره پختنه تاسو موږ وخت سره خو د مازیګر مونږ پختنه تاسو تکمیل نشول نه پویګم چې پختنه بم څه و له هانسه بوست راځو دي ته چې یو سړی د یو کار یو چا کړي دا وې زه ګومان د سکوم چې دی فلان کی بکړي شک مې په دی فلان کی راځي حتی به د نور سره مشرکوي او حتی په دغه ګومان تقریبا بعض وخت په یقین یعنی خلکو کې دومره د خبره عامه کی چې یقین ته نږدې کی دا تش دا ګومان کول په یو چا باندې شک کول په یو چا باندې بې ځایه چې هغه جرم او ګناه نه وکړي دا هم جرم دی بالکل جرم دی قران کریم کې الله العالمین جل جلاله فرمایي اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا هر کله چې تاسو یو فاسق راغ او تاسو یو خبر وکړه نو تاسو تبيون کوي په اړه مفسرین حضرات فرمایي چې ولې الله العالمین جل جلاله هغه چاته چې د بل چا خبر راوړي هغه ته فاسق وي کنه اذا جاءكم فاسق بله
ایا دا سړی فاسق دی که نه دی؟ مفسرین حضرات فرمایي چې د دې وجې نه الله رب الجلال دې ته فاسق ویلی چې څوک داسې کارونه کوي دا د فسق یو ډول دی او دا انسان خود به خود فاسق ګرځي. نو کله چې دی فاسق وګرځېده د ده عمل فسق دی. نو چې دی راغی او یو خبره یې راوړله، یوه ښځه لاړ شي بلې ته خورې خبره نه ده، پلانۍ خو داسې ده، د پلانۍ لور داسې ده، د پلانۍ مېړه خو داسې دی، د پلانۍ زوی خو داسې دی، پلانۍ نه ته نه یې خبره شوې، ته ګوره دونه غټه معامله شوې ته نه یې خبر، منځ کې به هېڅ شی هم نه وي. یو مسلمان به بل مسلمان ته کښېني، ولکه دا پلانۍ نه خبر نه یې، وایي پلانۍ خو داسې شو، پلانۍ کې خو داسې مسله پیدا شو، د پلانۍ کور کې داسې موضوع پیدا شوه. هر هغه څوک چې قدرمن سیره صاحب دغې خبرو ته لمنه وهي او بل ته رسۍ کوي، نو د اسلام مبارک دین وایي په دې کې تبین وکوي، په دې کې تبین ضروري دی، لازمي دی. نو کله چې په دې کې تبین لازمي دی، ضروري دی، نو د دې وجې نه د اسلام مبارک دین دغه انسان ته فاسق ویلی دی چې دی د خلکو خبرې بل چېرته راوړي. اوس راځم ستاسې سوال، کله چې د اسلام مبارک دین داسې یو کس ته فاسق وایي، نو بیا د فاسق په خبره اعتماد پکار دی؟ نه دی پکار. نو چې کله د فاسق په خبره باندې اعتماد نه دی پکار، د فاسق سړي ګواهي قبلېږي نه قبلېږي؟ فاسق سړي سره معامله کیږي نه کیږي؟ فاسق سړي سره زندگی ژوند تیرول کیږي نه کیږي؟ نو کله چې نه کیږي، د اسلام مبارک دین مخکې در مخکې ورته پوله کې خودله چې کله فاسق راځي او تاسو ته خبر راوړي، په هغې باندې عمل مه کوئ، بلکې په هغې کې تاسو تبین وکړئ. او که چیرې تبین پکې ونه کړئ او تاسو اقدام وکړئ، نو داسې یو کار به وکړئ چې بیا به په هغه کار باندې پښیمانه استئ. علما کرام فرمایي، مفسرین حضرات فرمایي چې دا د یو مخصوصې واقعې په رابطه باندې نازل شوی دی، خو ټول امت مسلمه ته هدایت دی او د ټول امت مسلمه لپاره یو بهترین او مضبوطه لاره ده، پول دی چې په دې باندې تاسې ولاړ شئ. کله چې یو څوک چیرته د چا خبره رسوي، ګوره خلک اوس ډوډۍ خپله خوري سیرت سي خبرې پردی کوي، کالی خپله غوندي خبرې پردی کوي، پلانی موټر پیدا کړه، پلانی کور پیدا کړه، دا د ده کمه کړه، پرونه پورې خاورې نه درلودې، دلیل ورباندې نه لري که صحیح ده؟ پوښتنه د هغه نه کوي چې تا د کمه کړلې، پلانی خو لور پلانی ته ورکړله، پلانی ډېر خراب سړی دی، پلانی پلانی کور کې ښځه وکړله، هغه ډېر خراب کور دی، هغه ډېر ذلیل قوم دی. زمونږ دا خلک په دې غټې غټې خبرې کوي، من من خبرې به کوي، خصوصا دا زمونږ د افغانستان خلک نه دي، دا ډېرې غټې غټې خبرې کوي. قدر من سیره صاحب دې ته خوشکه کبر جنوي، بله خوري صاحب، او خبرې بیا د چوپان کباب کوي، بله خوري چکنی، او خبرې بیا د پولاونو کوي، و سړی گزاره کوي. دا غټې غټې خبرې ګوره، چارواکي هم دلته غټې غټې خبرې کوي، عمل دونه نه کوي. سیاستمداران هم دلته غټې غټې خبرې کوي، عمل دونه نه کوي. زموږ علما د جمعې په ورځ باندې هغه څه په دې منبر باندې وایي چې الله العالمین جل جلاله دې ورحمېږي، قرآن او حدیث پریخې، درسته ورځ د خلکو غیبتونه کوي. باور په خدای وکړئ، په منبر باندې د خلکو غیبت کوي. ګورئ پیغمبر علیه الصلاة والسلام به داسې خوږې خبرې کولې چې خلک به په خبرو باندې مینېدل. علما باید دغسې خبرې وکړي. بدبختانه بدبختانه زموږ علما دغسې خبرې کوي چې هغه د ډېر زیات انتهایي د جنجال او انتهایی د جنگ او د جدل باعث ګرځي. د اسلام مبارک دین دامانه وګرځوله، مسلمان به په مسلمان د خیر ګمان کوي، مسلمان به په مسلمان د خیر ګمان کوي. یو سړی د خپل کور کې کوټه جوړوي، کړکۍ پکې پرېږدي، که په دې نیت پکې کړکۍ پرېښودله چې په دې کې ما دپاره باد ولګېږي او په دې کې رڼا نه رانوځي دې کوټې ته، خو ثواب یې نه کیږي. خو که یې دې دپاره پرېښودله چې یاره اذان پې واورم، که یو مسلمان کره غم پیدا شي او فریاد وکړي چې هغه پې واورم، یو غریب سړی که په دې لاره تېرېږي د هغه غږ ورباندې واورم، کړکۍ پرېښوده، ګوره هوا به هم ورباندې راداخلېږي، رڼا به هم پرې راداخلېږي، خو ثواب به هم شوي. نو چې اسلام دغو نه احتیاط کوي او دغو نه محتاطانه عمل کوي، او د مسلمان عمل تا دغسې یوه جنبه ورکوي چې ته باید دغسې عمل وکړي چې تر څو پورې نیک عمل وکړي، نو دا اجازه نه ورکوي چې ته د یو سړي غیبت واوره، ته د یو سړي بهتان واوره. امام شافعي رحمه الله ته څوک راغی، وایي پلانی سړی تا پسې دا وایي دا وایي دا وایي دا وایي ستا بدي بیانې. نو امام شافعي رحمه الله ورته وویل، که چیرې تا رښتیا ویلي وي خو غیبت دې وکړه، او که چیرې د دروغ ویلو وي پاسړی د بهتان وتړه. ای کاش زموږ خلک داسې وکړي، په تا ویلې ما ویلو باندې ولکه د پلانی سره ولې ورانې، ولا ما ته پلانی ویلې د تا پسې خبرې وکړلې. باور وکړه دلته غټ غټ خلک دي، دلته غټ غټ خلک دي، معمولي د خلکو په خبره باندې خپل مامور را ونیسه، ذلیل یې کړه، سپک یې کړه، وې ځوروه، وې کړوه، د یو او دوی ته خوشحالېږي. هر هغه سړی چې د چا په پسپسکو باندې خوشحالېده سیرت سي، هغه سړی حکومت نشي کولی، هغه سړی ریاست نشي کولی، هغه سړی معینیت او وزارت نشي کولی، هغه سړی په قوم کې مشري او ملکي نشي کولی، او هغه سړی حتی امامت نشي کولی. د دې وجې نه سړی باید په خپله باندې حقیقت ته ورسي. مننه ریحان صاحب، د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزی له خپرونې سره پاتې شئ.
درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. ستاسو غږ لږ سم نه راځي، خور خپل ځای ته تغییر ورکړئ تر څو غږ مسافر شي. مننه خورې. یو دغه خورې ټلیفون دې مقته کوه. لومړی پوښتنه کې تاسو ویل چې څوک ډیر عمر ولري او هغه وفات شي، یعنی د ډیر عمر لرونکو انسان وي متاسفانه چې ته خور اړیکه پرې شولا څنګه سم د دې پوښتنه خسته و. خو بیا هم ځکه چې پاړیکه کې ستونزه و مقصد باندې پوښوي څنګه، خو بیا هم یو څه ناس پوښتنه مخسته رهن سره راځو. بیا هم خپل موضوع ته مخکې تاسو بدګمانی ته اشاره ولرله او ډیر مثالونه مرکه اوس راځو دي ته چې ولې لکه تاسو علما پکې یاد کړل، سیاسي مشران هم پکې یاد کړل، تاسو نور د ټولنې اوسیدونکي اوس راځو دي ته رهن سره چې تخه بدګمانی په مسلمانانو کې ولې پیدا کیږي، د کوم اعمالو په نتیجه کې. قدرمن سیرت صاحب، په ګران هواد افغانستان کې الله العالمین دې امن راولي. امين. زه تاسو ته دا په کلکه باندې ویل شم، دا اوس ملیونونه خلک د شمشاد نړیوال تلویزیون ګوري، زموږه برنامه ګوري. بله. باور پر ابزول جلال باندې وکي. دا سي خلک په پردی شیطانای باندې اغه لس کالا، دولس کالا، تک کالا، نه کالا، پنځل لس کالا جیل خړلې. پنجرو کې چول شوی، زوړن شوی دی، وهل شوی دی، ټکول شوی دی. هیڅ ثبوت ور باندې موجود نه. اخر ورته ویل چې شک در باندې. اخر ورته ویل شک در باندې. اخر ورته ویل شک در باندې. بله. ربړول وهل ټکول هغه پرې د سیرت سیب. اسړې خو دې بوته و دې وه وټه کو فاميلي څنګه شو، اولاد څنګه شو، خزه څنګه شو، کور څنګه شو، خزه بل ته محتاج شو، بچی بل ته محتاج شو، د بچو د صحت پیسې نشته، د بچو د تعلیم پیسې نشته. پته شه شیطانې باندې ثبوت. شیطان راغی، شیطانی وکړه، اجرا قوا راغله، سړې ونیو، صحیح شو وینیو، څارنوالې پوره تحقیقونه کوي، تبيونونه کوي، په لوحې لیکلي اجازه کوم فاسقون بنبا ان فتبينو، څارنوالې تبيونونه کوي، محکمې ته ولاړه، محکمې هم دا پیس غونډارې وېشته، سړی باندې قید وېشته او سړی لاړه پروت دی په جیل کې خلاص شو. یعنی دا اوس په ډیر دوستان زما برنامه ګوري او هغوی به ال ته خپل کورونو وجرو کې او خپل کوټو کې بسر وړقې چې دا کارونه شوي. دا ولې وشو؟ قران کریم منو خو قاضي سي په عملو نه کوي. قران کریم منو خو قاضي په عملو نه کوي. قران کریم باندې میمان راوړی دی خو قاضي په خبر نه دی، قاضي په تفسیر خبر نه دی، قاضي په ترجمه خبر نه دی. قاضيان خو رهن سه وو چې موږ د شریعت پرانا کې فیصله کوو. اې د شریعت پرانا کې بيخي په قران کریم نه پويږي، په ناظره نه پويږي، په تجوید نه پويږي، الا ماشاء الله ټول قاضي صاحبان نه ادم خخ قاضي صاحبان منګل ورو چې خخ علما دي، هغه خو برجسته علما دي، حقاني علما دي، د فقه حنفي علما دي، د فقه شافعي علما دي، د مالکي فقه علما دي. زه هغه کې مسله اعتراض نه لرم، یعنی موږ چې کله یو څوک یادو دا په دې بنیاد نه چې خدای مکه زموږ ټول قاضي صاحبان داسي نه د ملک خبره دادا چې خپ بورس در سره او خپ پالش در سره او خچ پروسی د خلکو تکول شو، خوش شیطانت د کول شو، ټول مته په لوړه چوکي باندې مقرریږي او که حق دی ویل ټول عمر مته په چوکي باندې مقرریږي. صحیح شو. خلک راونی سا او بی زایا چې هیڅ تبیون دې نه وکړي هغه ته ونه رسیدل او دا سره دی راونی او هغه ته جیل ته ورسو. زکه ما نوم د سیاسونو واغسته، بیا چې کله جیل ته لاړه هیڅ یې پختنه ونه کړه. ګور اولنی کس چېونی او هغه تحقیقونه کوي، د کلی سپینګری په سوره نغله، د کلی عالم ور په سوره نغې، عالم په دې کې شریک دی. عالم به مخ کې شو د خپل سپینګری ځان سره کې حکومت ته وایي چې دا سړی تور نه دی، دا سړی سپین دی. بله. تاسو تور سړی په سوره ګرځي وایي نه، وکیلم په سترګې پټې کړې، مولام په سترګې پټې کړې، سپینګروم په سترګې پټې کړې، حکومت هم په سترګې پټې کړې، څارنواله او محکمې هم په سترګې پټې کړې، او سړی جیل خوړ، سړی وخلو خوړ، ټکولې خوړ. دا سړی به قیامت پر ورځ باندې وایي چې خی الهي پروردګارا ما څه ګناه کړې و، ما څه ګناه کړو، زه په کومه ګناه باندې بندي شوم؟ بله. ته په دې ګناه باندې بندي شولې چې پولیس می، امنیت می،
څارنوال مې، قاضي مې، دولت مې. اذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا باندې عمل ونکه، بله کله چې عمل ور باندې ونکه نو د دې وجه نه دا مشکلات منځته راغله. ګورئ دلته په افواهاتو باندې ارڅ کیږي. یو څوک چاته ورځي په یو چوکۍ په شخصي ادارو کې سیرت عمومي دولتي ادارې پرې په شخصي ادارو کې یو څوک چاته ورځي مشر ته وایي پلانې خو داسې کوي داسې کوي داسې کوي بجای د دې چې دی خپل کارمند راوغواړي پوښتنه ترېنه وکړي ایستې مکتوب ولیکي وایي زه په مخه دې زړي ګلون هلکه هغه چې را شي زه دې په کوم جرم لرې کړم وایي ستا ما سره د جرم څه حق دی زه د خپل ادارې مالک یم زما خپله خوښه ده که څوک اخلم که څوک نه اخلم دا اصول دی نه دي دا حیثیت کوشي ده دا انسان کوشي ده دا علم کوشي ده او دا د انسان شخصیت د تاوان سره مخامخ ګورئ هیڅوک به ثابته نه کړي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې یا د صحابه کرامو په زمانه کې یا د تابعینو په زمانه کې یا د تبع تابعینو په زمانه کې د داسې یو څه شوي وي چې یو بیګناه سړی د چا راوستې وي هغه دې وهلې وي ټکولې دي هغه دې په څپېړو باندې والې وي زموږ په ملک کې دا شی نشته. قرآن کریم منو مړو پسې ختمونه کوو، قرآن کریم منو مټیان راوړو پې تقسیموي، قرآن کریم منو په بخمل کې متاو کړی دی پاسم کې خودلی، قرآن کریم منو ښکلوي، قرآن کریم منو مدرسو ته شکرانه کو، قرآن کریم منو د مړي سره ادري ته وړو، عمل مو پینه ده کړه غوړی او کله چې څوک باندې عملونه کې بابا قوم زری لوي د دې وجنا سیرت سپتا چې کوم موضوع ټاکلې ده نن سبا که زدر تو ما چې د دې پی سره ګراف ډیر لوړ تللی دی په هر چا بدګمانی ده، په تاجر بدګمانی ده، په مولا بدګمانی ده، په معلم بدګمانی ده، په خزه بدګمانی ده، په زړه خزه، په ځوانه خزه، په هر څوک چې د کور راوځي په هغه بدګمانی ده. هلن کې داسې نه ده، ټول خلک ګناهګاران نه دي، بله ټول خلک ګناهګاران نه دي چې سړی په هغه چا باندې شک وکړي. ګوره فقها وایي که چیرې تا یو شی ولیده چې یو لوښی چاړولی و او تا ته پوره تحقیق معلوم نه وي، تا هغه خپل د کور په دغه باندې نه شي اړولی چې دا چا واړه و او حتی په هغې کې څوک ته په هغې جرم نه شي رانیولی چې تر څو پورې تا ته د هغې تحقیق نه معلوم شوی. د اسلام مبارک دین ته وګورئ، ګورئ سیرت زه به مینهوالو ته ووایم د اسلام مبارک دین وایي په یو کلي کې مړی ښکاره شو، صحیح ده؟ سهار راپاڅېدی یو کوڅه کې مړی پروت دی، یو کلي کې مړی پروت دی، دې ته فقها قسامت وایي. قسامت څلوېښت کوره ګیر چاپېره د دې څلوېښت کسان دا نیول کېږي، د دې څلوېښتو نه تحقیق کېږي، دا چانکیږي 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 په دې کې قاتل معلومیږي، دې کې قاتل نه وي، بالاخره په دې باندې پوهېږي چې پلانې مې دلته پرون مازیګر لیدلی و، بیګا ماښام مې لیدلی و، تحقیق کېږي، قاتل په خپله باندې معلومیږي. شریعت دا نه وایي چې چا د کور مخکې پروت دی دا سړی ونیسه او ته یې بوزه، نن داسې کېږي نه کېږي، نن داسې تحقیق شته نشته دی. نو کله چې نه وي موږ چې قرآن کریم ته شا کړه بدګمانه ډېره شوې، باور په خدای باندې وکړي سیرت څه چې ښځه په مېړه بدګمانه ده او مېړه په ښځې بدګمانه ده. خزه مېړه ته وایي زه په تا بدګمانه یم، ولې دلیل لري ثبوت لري نه لري، نر په خپله ښځه باندې بدګمانه دی او دوست خو په دوست باندې بدګمانه دی. لنډ مثال کوي وایي دوست د دوست نه داسې کېږي، حقیقي دوست مجازي دوست ورک شوی دی، هغه څوک چې تا سره دوستي کول غواړي هغه هم ورک شوی. نو بدګمانۍ د خلکو دونه ډېرې شوې، نو د دې وجه نه به ورځ ته بلې ذلیلتوب وي، ورځ تر بلې به نقصانات وي، ورځ تر بلې به مسائل او مشکلات پیدا کېږي. وإذا أتتك مزمتي من ناقص فعلم وكل شيء زمان مزمت شادر تبيانك تبادي باني فوشا بأني كامل جزا كامل بلي. وإذا أتتك مزمتي من ناقص كل شيء درتا شا زمان بدي بيانا ولا بدي فوشا جزا كامل يما ما كدا مشكل نشتا وزمان بمل كدا شيء نشتا أو دا اجتماعي صفحاتو ولا چرا ودي سيرا سيرا دا خو داسي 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 پکې وحید اسکار وټو تا بله چې بي خير یو چا پس یو افاو شو، یو چا پس یو افاو شو، هغه ما خام لس ګونو سلګونو کسانو هغه شیر کړی په دې خپل صفاتو کې، ولکه دا مسولیت لري په ورځ د قیامت باندې فیسبوک والا د قیامت په ورځ باندې کده بدګومان کوون کې جبه سوځي ستا ګوتې سوځي. بله څوک چې په چا باندې تهمت لګوي دا هغه د شبې نه زورندېږي، ته به دې ګوتو نه زورندېږي ځکه تا په دې ګوتو باندې لیکل کړی دي، ته په دې خپو باندې تلی او فسق او فجور دې خپور کړی دی. د قیامت په ورځ به الله العالمین درنه پوښتنه کوي. نو د دې وجه نه په هېڅ مسلمان بدګماني نه ده پکار چې تر څو پورې تا په کې ګناه نه لیدلی، ځکه خو د اسلام ستر پیغمبر فرمایي ظن المؤمنین خیره ما لم یشرک. مننه غهن صاحب، بیا هم اړیکه لرو له کونړ نه. السلام علیکم ورحمت الله. حفیظ الله زموږ غوري السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه او بخچه منتظر پاتې شو مهرباني پښتنه وکي. خیر به مولای صاحب راځي تو
پوښتنه دا ده سیرت صاحب، مهرباني مولوی صاحب، نه پوښتنه دا ده، ستا خو زه هره زه مریض یم، ورته هره ورځ چې ستا دغه زه ورته ناست یم، ډېر مې خوښېږي. سمه ده، مهرباني پوښتنه وکړئ. خو مولوی صاحب نه مې یو دوه پوښتنې دي. او اولانۍ پوښتنه دا ده چې دا تېر کال زه مایوب یم، د املا کې لګېدلی یم، تېر کال روژه کې ما سیدیه نه وه ورکړې، په هغه وخت کې ما سره پیسې نه وې. ښه، او اوس را سره پیسې پیدا شوي دي، څنګه چل وکړم، ډېر سره ورې کوم که ورې نه کوم. او بله پوښتنه مې مولوی صاحب دا ده چې زه مایوب یم، داسې یو ښایسته دعا راته وښایي چې زه روزانه ویم او که الله پاک راته شفا راکړي. سمه ده، الله دې شفا درکړي، الله دې ښه. خبرونه ګوره، ریحان صاحب را سره دی، په دې اړه معلومات درکړي. مختخر ریحان صاحب راځو، که د ګمان له مخې یو څوک مجرم دی، په یو چا یې ګمان کړی، ښکاره خبره ده چې ګناهګار دی، اوس راځو دې ته، دغه ګمان چې ده کړی دی او دا په دې ګناه باندې اخته شوی، یعنی یو خدای ورسره ساتلې ده، خبرې ورسره نه دي کړې مقابل جانب سره، اوس په د کوم عمل په ترسره کولو الله ورته دغه ګناه معاف کوي؟ تر څو پورې چې غنه بخنه ونه غواړي، یعنی ورزی به هغه سړی ته بوځي ماته بخنه. بالکل بالکل بالکل، ګوره کنه، بعضې ګناهونه د سړی په خپله کوي، او د انسان د ځان سره ذات سره تعلق لري. بعضې ګناهونه دي چې په هغې کې د بل سړي شخصیت تا وژلی دی. الله العالمین شهید تار څه بخي که نه بخي؟ بخي، خو پردی حق ورته نه بخي. نه بخي، پردی حق یوازې پیسې نه دي سیرت صاحب، چې تا د چا نه غلا کړي. پردی حق دا دی چا په لور دې تهمت لګولی، د چا په مور دې تهمت لګولی، په چا دې خپله تهمت لګولی، چا پسې دې غیبت کړی دی، چا پسې دې دروغ تړلی، په چا دې بهتان تړلی. ای مسلمانانو، دا خدای نه بخي تر څو پورې چې هغه کس درته عفو ونه کړي، تر څو پورې چې هغه درته عفو ونه کړي، تر هغې پورې الله العالمین درته دا نه بخي، ځکه دا پردی حق دی. نو چې شهید دی نه بخي، چې خپله ګل غوندې ځواني د اسلام په لار کې قربان کړه، قرض او پردی حق ورته نه بخي. نو دلته علما لیکي چې دا هم چونکې د بل چا پورې تعلق لري، دغه نه باید دې بخنه وغواړي. بله، نو هر چا چې په چا تهمت لګولی، هر چا چې چا پسې بهتان تړلی، هر چا چې د چا سپکه ویلي، هر چا چې په چا بې ځایه بدګماني کړې، دا باید دغه نه بخنه وغواړي. که چیرې ته نه بخنه ونه غواړي، اوس یو څوک د چا پسې کنزل کوي، سیرت صاحب مجلس کې ناست دی، عادت دی د خلکو، یو چا پسې کنزل کوي، اصل ته موجود نه دی، خو په دې دوستانو کې داسې یو دوست نشته چې ورته وایي چې ته ولې داسې کوې، تا ولې کنزل وکړل، لاړشه دغه نه بخنه وغواړه. که دی ته بخنه ونه غواړي، دا ټول مجلس ورته وایي، بیا وایي بې ادبي دي معافي، ښه مثال یې پیدا کړی، خوله کې نسوار واچوي او خوا کې ورسره توبداني پرتې په کې ور تروی کړي، او بیا وایي بې ادبي دي معافي، او خبرې شروع کړي، خوله نه بیا دا تروشي لاړې بادېږي، ټول دسترخوان به هم پرې ولړي، ټول پردی توشک هم پرې ولړي. دا خلک په خبرو هم نه پوهېږي، دې خلکو کې دام نشته دی چې ځان په دې پوه کړي، زه چېرته کښېنم، د مجلس څنګه خبرې، د مجلس څنګه ادا وي، زه په څه رقم وغږېږم. بس یو پردی سړی به میدان ته راواچوي، سپک کې سپورې به ورپسې وایي، که ټیکسي کې ورسره کښېناستلې جمهور پسې به خبرې کوي، دوکان کې ورسره کښېناستلې غټې غټې خبرې به کوي، چې پیتاوي ته کښېناستې خپل مولا پسې، مازیګر مونځ پسې وکړي، تر ماښامه د مولا غیبت کوي، دا سپینګیري د باندې ناست په جومات کښې ناستې، ولکه دا خو د ایمان دی، سبا همرې څلور تکبیره در باندې وایي، پرون پیدا به غوږ کې درته اذان وکړو، عالم مولا ده پسې به سپک وایي. دا نه وایي که چېرته د عالم او دا مولا نه وی، ستا نه سب به د سوال سره مخامخ وي، ځکه چې ستا د پلار او د مور نکاح دغې عالم او د امام نه وی تړلې، ستا نه سب به د سوال سره مخامخ، دې ته نه ګوري، سپکې دي ورپسې وایي. نو دغسې حالاتو کې چې څوک په چا بدګماني وکړي او خلکو ته سپک معرفي کړي، او تر څو د هغه نه بخنه ونه غواړي، تر څو د هغه نه بخنه ونه غواړي، تر هغې پورې دا ګناه ده ته خدای پاک نه معاف کوي. سیرت صاحب بله خبره ده، ګوره ښه، اساسي موضوع دا ده، هغه خلکو پسې چې بهتان تړل کېږي یا بدګماني پکې کا، دی نه خفه کېږي. بله، دا اوس زه پوهېږم، که زه پنځه نوي مینهوال لرم، پنځه فیصده خو شاید مخالفین هم ولرم، که نه دوه فیصده خو لرم، ځکه چې دا بدګمانه چې اوس چا چې په خلکو باید، دا ټول به راته اوس پکاري، ځکه دا مجلس کې خړ شول که نه. بله، دا به ټول پکاري چې سیرت صاحب ورته پاس وکړو، ریحان صاحب په موږ باندې خبرې وکړې، ټیک شوه. زه وایم زم دوست یم، بله، زه ستاسو اصلاح غواړم، زمونږ د برنامو مقصد ستاسو اصلاح ده، د امت مسلمه اصلاح ده، چې خدای مونږ د دې عذاب نه او د دې طوفان نه او د دې ګناه نه مونږ خلاص کړي. د دې لپاره لاره چې ده، د دې لپاره لاره دا ده چې خپلو کې یو بل ته عفو وکړو، او آینده په چا باندې بهتان او تهمت ونه تړو. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. بله، السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ.
مالیک یم دغه یو پښتنه ده چې ما خوب کتلی او چې بور مې هلته ځي او پلار مې ورپسې جاړي د دې خوب دا موږ ته راکړي او یوه چرګه ول موږ کره راغلې وله هغه چرګه چې وله موږ کور هغه ځای نه راغې د هغې هګۍ او لکه دا چرګه مثال موږ ته راغله د کارامه نو چرګه هم ځان سره راوړې د هغه چرګې سمه ده خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه ریحان صاحب را به شو دې ته په بدګمانۍ خو تاسو کافي رڼا واچوله اوس راځو دې برخې ته راځو چې دغه بدګماني له ځان سره نور ګناهونه هم زیږوي که نه یو دا دی چې ټولنه خرابوي سیرت صاحب محترم یو دوهم دا دی چې خلک په غیبت باندې او خلک په بهتان تړلو باندې را اړوي بل دا دی چې جنگ خصومت دشمنی تی نه جوړیږي د الہ العالمین جل جلاله رحمت ور باندې کمیږي بندیږي ناراضي ور باندې د الہ العالمین لعنت دې خلکو ته مخامخ وي څوک په چا بدګماني کوي او څوک چې په چا باندې ګوره سیرت صاحب زه دلته یوه خبره باید وکمه د اسلام مبارک دین وایي که څوک په چا د زنا ګواهی کوي نو څلور ګواهان به وي دریو گواهانو گواهی نه قبلیږي د دو نه قبلیږي د یو خو بیخي نه قبلیږي اوس چې دا څونه خلک لګیا دي ګورئ دا څونه خلک چې لګیا دي چې خلکو پسې شاته سپکې وایي دا غلط دي دا بې ځایه لګیا دي که څوک چا سره موټر کې ولیدل هم غیبت دی بهتان دی که څوک یې د چا سره په یو چوک کې ولیدل چېرته ولاړ وي اگر چې پردی ښځه پردی هلک سره نارینه سره باید ونهدرېږي دا شرعاً اصول نه دي چې دا ورسره ودرېږي خو خلکو ته د خبرو موقع پیدا کیږي بله دا ور باندې نو کله چې اسلام مبارک دین دونه احتیاط نه کار اخلي ګوره حکمت داده الہ العالمین ولې کرام الکاتبین فرشتي را لګلی یو فرشته کرا لګلی هم ټول لیکلی کوي شو بله ځکه را لګلی د قیامت پر ورځ بنده دا ونه چې یو فرشته د معنی عمل کړی دی رب سي بدلی کړي نه نه په خیو غدیم فرشته دی په ګس په چپو غدیم او دواړه رب سي لیکل کوي یو نه کلی کې بل بدلی کوي نو کله چې الہ العالمین خپل نظام په داسې طریقې سره جوړ کړی دی چې تا ته ښیي چې د ډېر احتیاط نه وکاره په نکاح کې باید خلک ناست وي اعلن النکاح ولو بالدفن صحیح ده اوس د دف ترجمه نه کوم چې ټول خلک بیا د ایراګانو ته لاس وانه صحیح شوه بیا هم پوه شول نو هغې نه خو صغیرې ماشومانې جلکۍ ته مراد دي اوس کې یوه هلک یو جلۍ وایي موږ لاړلو بس موږ خپلو کې نکاح وتړی دی دا نه کېږي ځکه نه کېږي چې ګواهان نه دي موجود کله چې ګواهان نه وي مهر نه وي نکاح نه کېږي نو کله چې نکاح نه کېږي دلته تاسې وګورئ یو سړی تا ته راغې خبره درته وکړه چې پلانې داسې ویلې تور ته وایي ودرېږه هغه سړی را پیدا کوم په د دې رنګ ته ګوره که دا رنګ یې زیړ شو او که نسواري وو پوڼۍ ته یې لاس کړه سګرټي وو سګرټ ته یې لاس کړه او که بل عادت یې درلوده څټې وګرو یا بل عادت یې درلوده سر یې داسې روغ کته کړه یا یې درته وویلې چې کار لرمه یا یې چټي خپل موبایل را وایست اړه وراړه وایي ګنه چې چا ورته مسکال ورکړ په دې پوه شه مړه چې چوټلټ دروغ دې وویلې او استاد به ویلې شیخ صاحب محترم خدای دې وبخښي هغه به ویلې وایي چې څوک راغی او تا ته د بل چا خبره کوله چې پلانې داسې دی وایي یو لس منټې پرېږده لس منټه بیا د ورته وایي چې څه ویلې وایي که دروغ یې ویلې هغسې بیا نه شي ویلې ځکه دروغجن سړی پیزه نه لري نه لري مخکې چې څه وویلې هغه خبرې بیا نه شي کولی نو د دې وجه نه په دې کې ډېر احتیاط پکار دی او ټولنه سیرت صاحب د خرابوي د خرابۍ طرف دی د دې وجه نه د دې نه منع راغلی هدې قذب شته که نه بله یو څوک په چا تهمت لګوي وایي که توبه مو باسي اتیا دوري ووهي ولې چې د نورو خلکو دپاره عبرت شي نو د دې وجه نه خلک باید په چا بدګماني ونه کړي ځکه چې دا نفرت پیدا کوي مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله شیرشاه زموږ غږ شیرشاه که زموږ غږ اورئ مهرباني پوښتنه وکړئ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ شیرشاه د ننګرهار نه پوښتنه لرم په ډېرې بخښنې سره زه د قضایي مونځ په هکله باندې یو پوښتنه لرم دغه قضایي مونځ ما ته چا نه پوښتنه وکړل هغه راته ویلي وو چې قضایي مونځ چې کله هم کوي نو څلور واره ډکېږي فرضاً د مازدیګر مونځ نه قضا شو نو کله چې قضایي راګرځئ دا ټول ډکېږي تا بیا څنګه وکړ ټول دې ډک وکړ که ټول دې تش وکړ ټول ډک وکړ ټول نه بیا تا وکړ ډور ټول ډک او سمه خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه ریحان صاحب اوس راځو بدګمانۍ خو تاسو ډېرې خبرې وکړې اوس راځو دې ته چې دغه بد مرض نه به مسلمانان څنګه خلاصیږي د خلاصون لارې چارې شریعت څه ښودلې د خلاصون لارې همدا ده اوس یې توبه وباسي اوس ماښام اذان کوي که نه بلې اوس برنامه خلاصېدو والا ده یو پنځلس منټه به پاتې نو توبه دې وباسي
یو ولاری چې شو توبه شو کلکه توبه دی وباسي آینده دې په چا بدګمانی نه کوي او په چا چې بدګمانی کړي دا غي خلکو نه دی معافي وغواړي بله دا غوي نه دی بخنه وغواړي دولار دریم علما دې ته ډیر متوجي شي بله علما امامان خطیبان هغه څوک چې تقلیلونه کوي هغه دې ته ډیر متوجي شي بله چې خلکو ته دا وي سیرت سه ما او تاته د خپل برنامه معلومات نکې دا چې د باندې دوستانو مینوالو نووري به دې برنامه خبره پتا ته معلومه شي دا سروي وشي او موږ ډېر برنامه لرو بله چې سروي وشي به پتا ته معلومه شي چې اسلامي برنامه په کم حد کې قرار لري یوازې دلته نه بله په ټوله دنیا کې په ټوله دنیا کې هغه څوک چې اسلامي نو دا مثبت انقلاب دی د خلکو په ذهنونو کې بله شرابیانو په شراب لري خو د غیبت کوونکو غیبت لري خو د بل مازان په منځ باندې رااله چا چې زکات نور کاو ډېر چیز د کړی دی د پر مدرسه د مدرسه بله نو خه خبر داده چې اقدام وکي توبه وباسي الہ العالمین جل جلاله آینده داسې اعمال تر سره نکي بله دای د ټولو نه خلار او علما دې ته متوجي وي چې د خلق په دې پوګي د خلق عادي ګناګړي سره او دا ډېر لوی ګناه ده د عادي ګناه ده زکه هدا مسلمان سپکاوي کول الہ العالمین جل جلاله فرمایي د دین منی کړي مسلمان ته حتی بد نوم ماخلا بله ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بله بد نوم مرته نشغسته پشیشه مخامخه مرته نشغسته نو به ور پس خبرې څنګه کوي اوس په کوير ور پس ور او زمنګ د خلکو بل کار نشته چوک چاپ سي لګيږي چوک چاپ سي لګيږي چوک چاپ سي لګيږي سپینګيري به تعلیم یافته به انجینر صاحبان به اقتصاد پوهان به مدیران به علماء به علماء کم دا ورته چول عالم به ماستری بلری دکتورا بلری 14 او 12 بلری وړه دا ور وغټه دا ور وکړی وی لوی سړی به وی کو چا ورته کو ویل پلان در پسی دې ویل تندې به پدې سوق مالک تحقیق وکا ورشه پختنه وکا بله دا سم کو چې تندې دراغست هغه دې سوق مو د پاسه واچو او به ځان خپنی ولې دې به چې دې خو خیر وبس کې دا سم کو دا لار نه ده بلکې لار دا ده چې پختنه وکا تحقیق وکا ځان حق ورس من نه هم سبه هم اړی کلر و السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مې مهرباني پښتنه وکي مهرباني ورو پښتنه وکا مولوی صاحب ورځ مې 800 روپۍ پیدا کړلې یو بل نفر پیدا کړې هغه ته مو ټولې مال دا زما دي هغه ته ټول ته ولا دا ایته دي مله او هغه ته نشي رسېږي چې څه کار کړو ته هغه ولاړ په بل نه زه بیا خلاصم دا پیسې ما ته سره هم کیږي او پیسې ستانه وي نه پیسې زما نه پیسې تر پرتی واغ نه پرځي نه کړلې ها او شیرینه دې مور کړو ورته شیرینه شیرې ور کړو سماله پرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه تاسو معلومات درکې ریحان صاحب راځو د اجمل پښتنې ته ډېر چالاکی کړې ته 100 روپۍ بل پیدا کړې د ورته چې زما دې به د مغیر په نه شیرینه مور کړې او بل روپۍ ما واخستې حلالي که حرامي درته څه نومې ده اجمل اجمل جان خبره دا ده چې ډېړې دیواله ده کنه ډېر دیواله د سخت په چالاکي دیواله چې دا په سړی څنګه تیرسته ده خو بهر حال دوه ګناهونه دي کړی ګرانه دوه نه بلکې درې بله لومړی ګناه دی دا کړی چې دروغ دی ویل یو دویم دی دا کړی په بل مسلمان دی چل کړی بله دا دی دعا بله او دریم کار دی دا کړی چې حرام پیسې دی خوړل هر 4 روپۍ چې هغه سړی تجربې کې شیرینی مور کړی دا غي په شمول زری 2500 هر څو چې تاسو به معلومې ځکه تعداد دیونه ویل کنه مطلب دا کوي ما سينه چې مولوي صاحب مينوال ډېر کوم بل په ما بیا سبات دا وونه بله. پیسو تعداد ونه خود نو چر چدي اجمل جان اوسم خريزه اوسم سري وخت چې سوچ در لیدل دي نو کوشش وکړه ته بو تعالی شوکا چې کمزه کی التا پښتنه وکړه کچې ری سړی پیدا کید ډېر خدا خو ک سړی نه پیدا کید دولار لري یا بیت المال ته تسلیم ک یا بیت المال ته مت تسلیم وکړه بیت المال هم خلق وهې نه پریدي نو خو خبردار چې دا سړی پونم چې د چانل وی درې دا پونم باندې صدقه کی چې هر 4 روپۍ خو چا چاته د شیرینی ورکړې ده هغه پیسې بم پکې حسابې ټولې به حسابې د خدای پر رضا باندې به ورکې نو ستا به غاړه خلاص شي او اچانه چې ورکې شوی دي دغه به ثواب من نه رحم سب د مینی پښتنه تر ازو استخاره د منځ په اړه ویل استخاره المن څنګه کی یعنی دعای استخاره المن خو دوه رکعت المن کیږي خورجانه د هغه په دعا کیږي نو عربي دعا ډېر خدام کتابونو کې پیدا کیږي اللهم انی استخیرک بعلم کو واستغفرک بقدرتک او د دعا ده بله دا به وي هغه کې یو زه راضی چې هغه څه هغه کار چې ماته مخې ته وړاندې دي د کی زما خیر ده که زما شر ده الہ العالمین ته پیخه پويږي نو دا کار نوم به وخت نو بیا به دا خوب ويني که چیرې هغه دعا ورته یاد نه و دوه رکعت المنز به وکي جامع به پاک وي خیالات به پاک وي بدن به پاک وي فکر به سالم وي
دو رکعت لمونځ به وکړي د استخاره منځنه بعد به درود شریف وایي، کوشش به وکړي چې ځان ته زیکي وي، او په عاجزۍ به دعا وکړي. عاجزي پکې شرط. که ژړا ورغله خو بیا بیخي خوندوره ده. که ژړا ورته ورنغله حالت د ژړا دی جوړ کړي، بیا به د خپل دعا په دې منځ کې وایي چې الهي پروردګاره دغه کار د کار نوم به واخلي، چې ما دپاره خیر دی که ما دپاره شر دی، ما ته یې وښیه. رشته ده، تجارت ده، هر شی چې وي خو چې جایز کار وي، نو چې دا یې وویلې دا به د شپې کې خیری خوب ویني. که خوب یې ونه لیده او سهار د خوبه پاڅېد او په کوم طرف یې میلان ډېرو، علما وایي استخاره یې کامیابه ده. په کوم طرف یې چې میلان ډېرو په مغې دې عمل وکړي، استخاره یې کامیابه ده. او ښه طریقه ده کولی شي خویندې ورونه د استخارې نه استفاده. من د ریحان صاحب د شایستې پوښتنه وه، دوی په اړیکه کې هم ستونزه وه، خو فکر کوم چې پوښتنه داسې وه که څوک د ډېر عمر سړی وي او مړ شي، بیا د تبرک دپاره په هغې ګوتې وهل او یا په هغې باندې یو دسمال یو څه وهل تر څو به بل چا باندې چې دومره عمر زیات شي د شریعت. نه نه نه، دا کار صحیح نه دی. که نه مړې باندې چا څادرونه والي دي، خورې دا څه کوئ تاسې؟ بس مړی چې وشو ډېرو کلو وي، که د لږو کلو وي، لمبول په کار دي، کپونو راوستل په کار دي، په وخت جنازه په کار ده، په وخت دفن کول په کار دي. او دا بعضې خلک د کپنونو ډېر شوقیان یې، څوک یې ځان ته په زمزم مینځي او څوک یې مخکې تر مخکې ږدي. دا کیسې نه پرېږده، بس دا پرېږده، په دې دونو نیک عمل وکړه، دا ډېره مهمه ده. نو په مړو باندې تبرک دپاره څادرونه مادرونه مه وهئ، چې مړی وشو الله پاک دې وبخښي، ښه ښه وایي. دې سره ته چا عمر نه ډېرېږي. هسې نه د مړي دغه پې ووهئ، دا دسمال ور باندې ووهئ، بله ورځ پسې مړ شي، بیا به خلک نورې خبرې نورې نورې خوربله پښتنه د اکثره زنانه خو نو د دیګي سره کار دی، وای هلته دیګ باندې کړی، هلته په منځه ولاړې، هلته سوچ هغې ته بیا مونځ چې علاقه کې وي دغه عبادت څنګه پروا نه کوي، چې رکعتونه خطا نه کوي، فرایض واجبات خطا نه کوي، مونځ کېږي. او کوشش کوئ چې دیګی دی لږ په وخت باندې کوي، که نه د مانځه په وخت کې بیا که چیرې دیګی داسې مرحلې ته رسېدلی او چې سوځېده، بیا د مونځ یو څو منټه وروسته کوي. پروا نه کوي، اوس د ماښام مونځ دی، اوس به د ماښام اذان وشي، د ماښام د مانځه وخت دی. یوه خور د هغې په نغري باندې کټوی ایښې ده، چې پخوي صحیح ده، سره کوي. هلته به دا فکر کوي چې مونځ نه قضا کېږي، د ماښام د مانځه ښه ډېر وخت دی. ځینې خلک وایي د ماښام د مانځه پنځه منټه دی، دا لیونیان دي، دا روغ نه دي، دا پسد نه دي، ډېر وخت لري، دیرش څه کم دیرش یا څه د پاسه دیرش منټه وخت لري د ماښام. نو چې دغونه وخت لري، سړی کولی شي خپله کټوی صحیح پخه کړي، یا یا هغه مرحلې ته ورسوي چې نه سوځېږي، یا د لمونځ وکړي. که نه یې ښه طریقه بله دا ده، بس خو ګیس ډبه ده، که نه ګیس ډبه دی، نغری دی، اور پسې بند که مونځ یې وکړه، بیا یې ولګوه. ریحان صاحب، حافظ الله د کونړ نه اړیکه نیولې وه، پښتنه وی مریض یم، خدای دې جوړ کړي، پروت یم کور کې، او روژې مې تېر کال خوړلې وي، او فدیه مې نه ورکړې، پیسې را سره اوس هم نشي نیولې، ما څه مشکل چې هو خو اوس هم مریض یم، معیوب یم، په ملا کې لګېدلی یم، او د دعا پاره په دواړو ته به جواب وایم، ستاسو اجازه وي. ګران وروره، خدای پاک دې ټولو مریضانو شفای کامله عاجله درته درکړي. خبره دا ده چې پروا نه کوي چې روژې نشي نیولی، اوس هم فدیه ورکوی شي، فدیه اوس هم ورکوی شي، اوس چې د پیسې پیدا کړي دي، ښه خبره ده، اوس دې فدیه ورکړه. او د دعا په رابطه دې ویلې، سورت فاتحه الحمدلله رب العالمین، د دې بل نوم سورت شفا دی. هر هغه مزمن مرض تکلیف چې څوک یې ولري دوامدار وي، د هغې دپاره سورت فاتحه بهترین علاج دی. اوبه پې دمول سکل، ځان پې دمول، په کاغذ لیکل د هغې سکل، ځان سره ساتل، هر څه چې تا ته آسان وي که الله العالمین به شفا در. مننه. د ګلوالي پښتنې ریحان صاحب، یو خوب دی او د بلې پښتنې ته راځو، وایي ته کره د خوب نه تېرېږه او د یخې خبره کوه. او په یخه باندې دی کره چرګ راغلی و، د بل چا د کور او هلته هګۍ مچولې، د کور دې ځینه تللی دی، هغه چرګ یې همدان سره راوړې. همدا څه شو چې هغې وخت کې پښتنه نه کوله خورې، نو بس چرګه به بېرته هلته ورسوي یا کلي ته، او پښتنه به وکړي چې د چرګه د چا ده. چرګه به حقدار ته وسپاري، چې هر څونه هګۍ سیزن کې چې هر څونه هګۍ اچولې، هغه به ورکه ورته ورکوي، بل لاره نشته. هلته کس نه پیدا کېږي، کس یې نه پیدا کېږي. معلومات خزی خو په دې چرګانو خفه کېږي، خصوصا هغه چرګې چې هغه هګۍ اچي، هغه په لس کال شل کاله پورې د ښځو یاده نه وځي، هغه پسې اوس هم خفه وي، له مرض به پسې. نو که پیدا شوه ډېره ښه ده، او که پیدا نه شوله، دا چرګه به چاته د خدای په رضا د هغې پروا ورکوي، چې څونه هګۍ دې تاسې خوړلي، هغې به ورسره نغدې پیسې ورکوي. نو بیا به هم غاړه شیرشاه پوښتنې ته راځو، وایي قضایي لمونځ څنګه وکړو؟ چا راته ویلې چې قضایي لمونځ مثال د مازدیګر لمونځ ټول باید ډک وکړو، دې هم ډک هم کړي دي، ډک رکعتونه. شیرشاه شیرشاه، خبره دا ده وروره، چې د خلکو خبرو پسې به نه ګرځي، شی چې دنه قضا شوي وو مغه وکړي. ماښام درې رکاته مونځ دې قضا کړی، دوه رکاته ډک کېږي، یو یې تش کېږي. مازدیګر دې قضا کړی، دوه ډک دي، دوه یې تش دي. ماسپښین دې قضا کړی، دوه ډک دي، دوه یې تش دي. سهار دواړه ډک دي. مننه. عبدالله پښتون ول هرات اړیکه نیولې، ریحان صاحب دې ویل چې څوک حج ته لاړ شي او بیرته راشي، وایي کدنه هغه دا چې حج وي قبول شوی، نو کدنه قضایي روژې د سره دته پاتې وي، یا قضایي لمونځونه دته پاتې وي، هغه را وګرځي که نه؟
او خود به راګرځین او حج ته اېدا به سی فکر چې حج سره ټول ارڅ معاف کیږي کنه نه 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 د سینې ده کنه چې ته مونږ نه کې او دا معاف کیږي منځونه به کې د رجوع قضایی براوړي د حج ثواب خپل زیاده خو قضایی براوړي من رحم سپدا چې د خبرونې د پای شو بده لتاسو مننه کوم خوشاله اوسې سیرت ډیره مننه درنو لیدونکو لتاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه مې پلو یا مهربان رفس پارم هر چیرې چې اسره وګ جوړ خوشاله اوسې